د افغانستان په اړه د ډیالوګ لپاره د سیمې د 15 هیوادونو په ګډون فارمټ د رامنځته کېدو هڅې پیل شوې دي. د روسیې د ملي امنیت شورا مرسیال الکساندر وینیدکتوف له تاس خبری آژانس سره په مرکه کې ویلي چې امریکا د ترویکا فارمټ د بریالیتوب مخه نیوله او په وینا یې نو پر ځای یې له امریکا پرته داسې یو فارمټ باید جوړ شي چې د سیمې 15 هیوادونه پکې ګډون ولري. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت چارواکو په دوه اړخیزو ناستو او ترویکا پلس کې چې د افغانستان لپاره د روسیې، چین، امریکا او پاکستان ځانګړي استازي ګډون لري، له امریکایي چارواکو سره د افغانستان په اړه خبرې کوي. خو د افغانستان په برخه کې د امریکا ناسم چلند او ناغېړۍ له امله اوس له امریکا پرته په یوه 15 اړخیز میکانیزم کار پیل شوی چې پکې به روسیه، چین، پاکستان، ایران او هند ګډون ولري. نوموړي زیاته کړې چې د دغه 15 اړخیز فارمټ تر څنګ به د افغانستان د ستونزې او د سیمې د امنیت لپاره د هند، ایران، قزاقستان، چین، قرغزستان، پاکستان، روسیې، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان د امنیتي چارواکو ترمنځ غونډې او مشورې ترسره کیږي. دغه نوی فارمټ د شانګهای همکاري سازمان سره یوځای په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت په برخه کې تر ټولو اغېزمن رول لوبولی شي. سږکال دا ډول غونډه په دوشنبه کې جوړه شوه او راتلونکي کې هیله لرو چې همکاران ټول په مسکو کې راټول شي. خو د چارو شنونکي بیا د دې فارمټ رامنځته کېدو او د پلانونو په تطبیق کې د پاکستان پر رول شک لري او ویره څرګندوي چې امریکا کولای شي د پاکستان له لارې په افغانستان او سیمه کې د امنیت او ثبات د ټینګېدو مخه ونیسي.